د دې وجهه خلق او پیغمبر په مقابل کې هیڅ خبره نه منله. اگر زموږ د دې امامانو په باره کې زما 100% یقین دی چې په دې امامانو کې داسې امام د سر نه نشته، د سر نه چې هغه ته د پیغمبر حدیث پیش شوی هغه دې جواب کړی نه، څوک پیش کولی شي په سند باندې؟ نه امام شافعي پیش کولی شي، نه مالک پیش کولی شي، نه احمد پیش کولی شي، نه امام ابو حنیفه پیش کولی شي، نه ابو یوسف او زپر او محمد، هیڅ څوک نشي پیش کولی چې هغه ته دې حدیث چا ویلی او دې پسې جواب کړی نه، جوابونه نه دي کړي، هغه خپله خبره کړې، اتحادات حدیث پورته نه رسېدلی. داسې بهي تفسیر ماوردی اول خبره کوي که نه، یو خبره نقل کوي نو پاس کې د امام شافعي خبره وکړي، چېرې امام شافعي دا خبره کړې ده خو دا د حدیثو خلاف ته، نو بیا څه وایي چې نه په دې حدیث باندې امام شافعي عمل لري؟ نو خلک حیران شي چې لکه څنګه پرې عمل لري؟ تا مخکې وویل چېرې د امام شافعي دا رایه ده او حدیث دلته دا وایي، او ته وروسته وایي چې دې باندې امام شافعي عمل لري، وروسته پسې وایي چې امام شافعي ویلې دا صحیح حدیثو په مذهبي، چې امام شافعي دا خبره کړې ده چې کله حدیث ثابت چې دا زما مذهب دی، نو دلته رایه دا پیش کړې ده خو دا حدیثو ته نه رسېدلې، دلته په حدیث کې دا رایه ده رایه ده، نو دی ولګېدل ورته وایي دا امام شافعي مسلک دی، دا هغه مذهب دی، نو ته تا خپل چې رایه ده دا نه به ضرور ستوري کې چې آو که نه دا خبره کړې ده چې دا صحیح حدیثو په مذهبي، کله چې حدیث ثابت شي دا زما مذهب دی، دا خبره امام ابو حنیفه کړی ده، دا شافعي کړی ده، دا مالک کړی ده، دا احمد کړی ده، دا ایمان ابو یوسف او محمد دی ټول امامانو کړی ده، زه صحیح حدیث او مذهبي، خو ته د عقل نه خلاص یو، بل د عقل نه خلاص یو، بل د عقل نه خلاص دی چې دا هغه هغه ټیک خبره استه غلطه کی، او یو خپل رائے پیش کړی ده پرس کا او سره حدیث چې کوم دی نه رسیدل، نه خو مجرمان دي او ګناګاران دي، خو لیکن ګناګار خو ته زګه چې هغه خدا خبره کړی و چې پیغمبر حدیث ثابت سیده زما مذهب دی، او ته ولګې دلې او تاول چې نه امام سیب دا ویلې دي زبر سنه منه، لکه امام سیب دا کله ویلې دي؟ امام سیب خدا ویلې دي چې دا صحیح حدیث په مذهبي، چې کله زما حدیث صحیح ثابت سیده زما مذهب دی، نو امام سیب خدا خبره کړی ته ولې امام سیب خبره الټکه، یا د شافعي مالک احمد خبره الټکه، سره جمعه امام چې کوم دی ولې دا خبره الټکه، په درس کې اسلام ولې سیب او شیخ سیب ولې چې کوم دا خبره الټکه، صحیح ولې نه وي؟ ویلې نشي دا خو د پرویزیت چې کومه حمایت ده، دا خو دغه امامانو سپکواله ده، تاسو خو دې کار کوئ چې کومه کار هغه سړی هغه سړی پټکی خبره ده، یو سړی پس پویږي نه پټکی ته پسر کې قلم ولا ور کې ولې کل کوا، او ټول دنیا مخې ته هغه غریب حیران شي جله کس څه قلم نیول بچل ده پویږي، ما ته یې لیکا انګریزي لیکا عربي لیکا اردو لیکا پارسی لیکا، ها دا خو تا چې کومه دې عزت کو تر پیغمبري دستار چې کومه دې امتی لور کې نه، تا خو امتی دې عزت کو، ځکه چې کوم کمالات په کار دي د پیغمبرۍ د پاره بده کې نشته، رې کوم کمالات ته حدیث جوړولو د پاره دي، ویل د پاره بده کې چرته دي، او د پیغمبر کار دي، نو دا هو تاسو کو دا ته بیزه ته هغه امامانو دا کار چرته نه دی کړی، زه بار بار وایم امام ابو یوسف رحم الله، لکه خلکو په ذهن کې دای چې دا امامان د حدیثو خلاف ته خلاف هغه نه دی ویلي، او په محفل کې وسړي ډېر تیز تیز خبرې وکړي، زه په جاندم هم نه مولې صاحب زګجمو شډل بډل استاد مشان دي خونی ځان سنبال کړی نه کنه، او چې سړی ځان سنبال کی خمجدار مخلد شیخ سیب راغې نو مو شډل بډل هغه سخت د امامان ټول ګډ ګډ کړه، ځان دې دسی ډېر کلک محدث وای، ما چې لګه دا سړی روغ دی کله ونه دی، او چې کله زرا پاسې ته مګنه نو مې واغې سونه د ماته وخت دا خو دلته زما په خوا کې ناسو، نو ما ورته چې دې مولوی صاحب خو ډېر خبرې وکړه، خو زبا اول یو ټکی نه تپوس وکم چې تاسو نه دا تپوس کوم چې یو سړی د دې ټکی په باره کې هغه دومره سخت دی د پیغمبر سره دومره مینه کوي، نو تاسو د هغه په باره کې څه سوچته چې دا هغه عقیده به څنګه دا هغه عمل به څنګه د پیغمبر د حدیث مقابله کې به څومره عاشق وي؟ نو مالک علامه بدر الدین عینی نقل کوي، امام قرطبی نور کتابونه نقل کوي چې امام ابو یوسف د هارون رشید سره ناسته، او په دې کې یو سړی راغی کې ناستلو امام ابو یوسف رحم الله د هارون رشید سره خبرې اترې کې د پیغمبر په سنت پانی، نو په دې کې خبره رااله د سپین کدو مبارکي دوبا مبارکي د تیب اصول په کوم شروع شو، ناغور ته چیرته سپین کدو د سیټ لپاره ډیر زیات خشه دي، علامه ابن قیم په کتابو تیب کې ډیر خستي خبرې کړې دي چې د خفګان د لپاره پریشانی د لپاره د زړه د لپاره د شیزون د لپاره دوه شیزون هغه ویلي دا ډیر اهم دي، یو سپین کدو یو د ګلاب عطر، خالص د سپین ګلاب عطر چې دي دا چې څوک استعمالوي نو دا خبرې زړه به ټیکي دا شی به ټیکي دا به ټیکي، اوبې تجربه خپلې بلا ور کړې دي، او یو د سپین کدو مبارک ډېر
وضاحت کړی دا ډېر خوشې دی. نو هغه ورته وویل دا ولې خوشې دی؟ اول د نبی علیه السلام ډېر زیات خوښ و. نو هغه سړی ورته وایي چې یاره سپین کدو خو زما داسې بدې شي سمې بدې شي. نو هغه امام ابو یوسف رحمه الله ورته فرمایي چې زما سره دا طاقت هم شته، قاضي قضات یم، هارون رشید هم ناست دی چې زه تا پنګسي کوم. تر پیغمبر د خبرې په مقابله کې ډېر خلک دی چې یو شی طبعي لحاظ سره نه دی خوښ، مجرم نه دی، لکه اوس فرض که سپین کدو یې نه دی خوښ، خو د پیغمبر د مینې مخالفت نه دی خوښ، خپل طبیعت یې ورسره نه لګېږي، نه دی خوښ. اوس تورې کجورې خوښې دي په زړه کې، عاجو کجورې نه دی خوښ، یاره دغه کجوره زما خوښه ده، زما په طبیعت ښه لګي. نو پیغمبر د عاجو کجورې صفت کړی دی، دې د هغې مخالفت نه دی، یاره زما طبیعت یې نه مني، دی مجرم نه دی. نو هغه ورته ستا خوښ دی یا نه دی خوښ، خو تا خو د پیغمبر د مینې په مقابله کې خبره وکړه، غلی به ناست وی که نه. نو پانسي کوم دی نه او نه دی جیل ته اچوم، خو بیمانه راته ښکاري چې د پیغمبر د مینې په باره کې الله فرمایي قل ان کنتم تحبون الله نو فاتبعونی یحببکم الله. د پیغمبر سره مینه او اتباع دا د الله سره مینه ده، او د پیغمبر سره دشمنی او د هغې د سنت نه انکار او د هغې د مینې نه انکار د الله نه انکار دی. نو ماته بیمانه ښکاري، خپل ایمان دی چې کومه دی تجدید وکړه. استاذ ته پوس کوم یو مشر یو سلف کی داسې دی چې هغه د دې یو کوټې غونتی جملې د معمولی غونتی حدیث چې د هغې د عقایدو د اعمالو سره تعلق نشي، د خوراک سره تعلق دی، د صحت سره تعلق دی، او د هغې په مقابله کې هغه دومره سخت دی. نو ستاسو څه خیال دی چې هغه ته استاذ وویل چې ته دا کومه کار کوې؟ جی دا د پیغمبر د سنت خلاف دی. نو هغه به څه وایي چې زه به کومه خامخا به کومه؟ نو دی باندې پوه شه چې هغه به یو کار کړی یا ته سنت نه رسېدلی، هغه یو کار کړی هغې ته به حدیث نه رسېدلی. نو په دې دور کې